خلقه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. دا شمشاد نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو د دینی لارښوونې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ. قدرمن لیدونکو همدارنګه دینی لارښوونې خبرونه تاسو د شمشاد نړیوال تلویزیون څخه همدا شیبه په ژوندۍ بڼه ګورئ او همدارنګه له شمشاد رادیو څخه په ژوندۍ بڼه اورئ. هغه قدرمن اوریدونکي چې همدا اوس د شمشاد رادیو اوري کولی شي موږ سره په دې شمېره اړیکه ونیسي. 0 شپک سوه یولس شپک سوه یولس. قدرمن لیدونکو تاسو چې همدا شیبه دینی لارښوونې خپرونه ګورئ کولی شئ چې مخامخ له خپلې خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له ما سره چې قدرمن میلمه دی له هغې څخه ترلاسه کړئ. زموږ د خپرونې نننۍ موضوع ده ټولنیز مسؤلیتونه. په ټولنه کې مسلمانان کوم مسؤلیتونه لري؟ خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې د تل په څیر نن بیا هم محترم مولوي صبغت الله احمدزی صاحب راسره دی. کور دې ودان وي چې زموږ بلنه یې منلې او سټوډیو ته یې تشریف راوړی. مولوي صاحب تاسو ته ښه راغلاست. سټوډیو مشي هر کله راشي. مننه سیرت صاحب، آباد او خوشحاله اوسئ. مولوي صاحب، دا چې ټولنیز مسؤلیتونه کېدای شي د مسلمانانو ډېر زیات وي، خو په سر کې راځو دې ته چې په ټولنیز ژوند کې د مسلمانانو لومړني مسؤلیتونه څه دي؟ مهرباني. ډېر ښه جناب سیرت صاحب، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إلى آخر الآية، صدق الله العظيم. جناب سيرت صاحب، ده هر سنه وړاندې تاسو ته او ستاسو تخنیکي او نشراتي همکارانو ته او ټولو متدینو هیوادوالو ته په داخل او په خارج کې د زړه د کومې نیکې هیلې سلامونه او احترامات تقدیموم. جناب سیرت صاحب، چونکې دا دومره پراخه موضوع تاسو نن انتخاب کړې ده چې په دې کې سړی نه پوهیږي چې د کوم طرف نه شروع وکړي، چونکې اسلام دین الله رب العالمین کامل مکمل بلکې اکمل دین جوړ کړی ده. د انسان ډېر مسؤلیتونه دي، په ځکه د اسلام مبارک او کامل او اکمل دین دا ډېرې برخې لري. د هر څه نه به وړاندې راشو جناب سیرت صاحب. الله رب العالمین فرمایي واعبدوا الله، د انسان د مسلمان په صفت او د مسلمان په حیثیت باندې د مسلمان لومړنی مسؤلیت دا ده چې مسلمان به د یو الله عبادت، د یو الله بندگی به کوي. عبادت او بندگی به خاص کوي صرف او صرف د الله رب العالمین لپاره، چې په دې باندې الله رب العالمین انسانانو ته بیا خاص کر مسلمانانو ته حکم کړی ده. او مسلمان الله رب العالمین د خپل عبادت او د خپل بندگی پابند ګرځولی ده. بیا الله رب العالمین فرمایي ولا تشرکوا به شیئا، د الله د عبادت سره سره به مسلمان د الله سره شرک نه کوي، شریک به نه جوړي. که هغه په عبادت کې وي، که هغه د نورو انواعو د عبادت کې وي، نو د الله سره شرک نه کول دا د مسلمان بل مسؤلیت ده. او د الله رب العالمین د حق نه وروسته الله رب العالمین بیا د خپلو بندگانو حقوق بیانوي. هغه بندگان هغه حقوق چې مسلمانان یې په خپل محیط او په خپل ټولنه کې په خپل چاپیریال کې په یو بل باندې لري. الله رب العالمین فرمایي وبالوالدین احسانا، هر ځای کې چې تاسو ګورئ جناب سیرت صاحب، الله رب العالمین د خپل حق پسې وروسته دوهم نمبر کې حق د والدینو ذکر کوي، چې دا ډیر زیات حق الله رب العالمین والدینو ته ورکړی ده. وبالوالدین احسانا، تاسو وایئ د مور و پلار سره ښېګڼه کوئ، د مور و پلار سره احسان کوئ او نیکي ورسره کوئ. او الله رب العالمین چې د خپل حق پسې د مور و پلار حق د هغې ذکر او د هغې بیان کوي، دا جناب سیرت صاحب په دې معنا چې مور و پلار په خپلو بچو په خپلو اولادونو باندې ډېر حق لري، خو د الله په بندګۍ کې به مور و پلار هم نه شریکې د الله سره، د الله په عبادت کې به هم د الله سره نه شریکې. دومره حق یې جوړېږي چې ډېر سړی عزت وکړي، ډېر احترام وکړي او نیکي ورسره وکړي او د خیګنې معامله ورسره وکړي. نو الله رب العالمین فرمایي وبالوالدین احسانا، د مور و پلار سره خیګنه کوي او احسان کوي. وبالوالدین احسانا وبذی القربا، بل الله رب العالمین فرمایي چې د خپل خپلوانو سره. خپل چاته ویلې کېږي جناب سیرت صاحب؟ هغه څوک چې د پلار
یا د مور په ذریعہ باندې د غی خپل وی د پلارونه وی یا د مور خويندې وی همدارنګه د پلار خپلوان وی یا د مور خپلوان وی نو قرابت او خپلولی د مور او پلار د رشتې نه پیدا کیږي هغه څوک چې ستاسو پلار او ستاسو مور هغه خپل خپلوان وی نو الله رب العالمین وای د غی سره خیګنه کوي او د غی سره احسان کوي والجاري ذي القربى بل الله رب العالمين فرمي والجاري ذي القربى والجاري الجنوب نزدي همسايا سرا نزدي غواندي سرا تاسو سكوي خيغانا كوي احسان سرا كوي او لري غواندي سرا كي تاسو كم نزدي خپلوان وي غواندي او همسايوي او لري خپلوان وي والجاري الجنوب وصاحب بالجنب او د اخ او د ډډې ملګری بعضی علما کرام دلته ذکر کړی دي چې وصاحب بالجم نه مراد هغه بیبي ده چې د انسان مسؤلیت دا ده چې په خپل اجتماعي ژوند او زندګي کې د خپلې بیبي سره ښه رویه وکړي ښه سلوک ورسره وکړي د صمیمي امیت په فضا کې د محبت په فضا کې د خپل بیبي سره زندګي کولو ته ادامه ورکړي او بعضی علما کرام فرمایي چې دې کې هر هغه څوک داخل دي چې د انسان سره په جماعت کې ملګری وي او په څنګ کې ورسره کینی په سفر کې ملګری وي تکلیف به ورته نه کوي د هغې د اذیت او د ازار سبب به نه جوړیږي او همدارنګه په جماعت کې وي په سفر کې وي په کاروبار کې وي په یو ځای کې په کار کولو کې وي نو وایي د اړخ ملګری دې سره الله رب العالمین فرمایي ښېګڼه به کوي احسان به ورسره کوي وابن سبیل الله رب العالمین فرمایي چې د مسافر سره عام مسلمانانو سره نو الله رب العالمین چې مسلمانان خپل دغه مسؤلیتونو ته متوجه کی په هغه کې لومړنۍ مسؤلیت دا و چې زما عبادت او زما د بندګۍ هغه کوشش وکوي او ما سره بشریک نه جوړوي بیا زما د حق نه روسته بل حق داده چې زما د بندگانو سره کاغه تاسو مور پلار دی کاغه تاسو خپل خپلوان دی کاغه تاسو نږدې هم سیاګان دی کاغه تاسو لري هم سیاګان دی او کامدارنګ تاسو در ډډی یا د اړخ ملګری دی او همدارنګ عام مؤمنان دي نو تاسو به دا غي سره خخي ګړه او خي احسان او خر مناسب دی برخه ته مرزو زکه په ټولنیز ژوند کې نو لومړی هم د همسایګان دي چې سړی وسره ژوند کوي چې لري او نږدې همسایا چاته ویل کیږي اړیکه لرلو مزار شریفنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام وعلیکم السلام مہربانی پختنه وکړي خور استا سوغاگ مونږ ته بند بند راځي په ټلیفون کې څه مشکل ده خپل ځی ته تغییر ورکړي مهرباني پښتنه به الګ تک سر نه وکړي خپل ځی ته لګ تغییر ورکړي تر څو استا سوغاگ مونږ ته صاف راشي او تاسو پښتنه په خډول وخلو مهرباني اوس هم مشکل شته پاړي کې مهرباني بیا هم پښتنه وکړي اړیکه لمونږ سره پرې شو متاسفانه مولسه د چ ټولنیز ژوند کې نو سړی چې وسیږي کچیرته هغه د خپل کو وطن نه لري وي په نورو ځایونو کې وي که په هر ځای کې وي خپل د سره همسایگان شته دی هغه په هر ځای کې که په خپل کلی وي کلی کې وسیږي او که د بل په کلی کې وسیږي راځو دلته اوس دغه همسایه موږ لګو پیژنو چې څوک په همسایه کې راځي یعنی څو کوره دوه کوره درې کوره لس کوره شل کوره څومره ډیر جناب سیرت صاحب مونږ او تاسو ته اسلام په اسلامي چوکاټ کې په انفرادي شکل یا په اجتماعي شکل د مکمل زندگی تیرولو هغه حکم کړی دی بله او دا چې بغیر د همسایه هر سړی چې هر چیرته اوسیږي خامخام سایګان لري جناب سیرت صاحب همسایګانو ته که راشو په اسلامي ټولنه کې یا په اسلامي چاپیریال کې او معاشره کې همسایه ډیر غټ رول لري جناب سیرت صاحب او د دې ډیر غټ مسؤلیت راغلی په اسلامي شریعت کې چې همسایه په همسایه باندې څومره حقوق لري او د همسایګانو تعداد او یا حساب څومره ده دا چې علما کرامو په دې باندې مستقل رسالې لیکلي دي کتابونه لیکلي دي او دارنګه په حدیثو کې هم د دې ډیر تاکید راغلی ده عام طور سره جناب سیرت صاحب که مونږ وګورو نو همسایه دا په درې ډوله باندې ده یو هغه همسایه ده چې هغه دی همسایه هم ده خپلوان دی هم ده او مسلمان هم ده نو د هغه په همسایه باندې په مسلمان باندې درې حقوق دي یو یې د اسلام حق ده چې مسلمان ده بل یې په تا باندې د خپلولۍ حق ده
او دریم تا باندې د گاونډیتوب یا د همسایګری حق ده. نو هغه همسایه چې هم مسلمان ده هم د همسایه ده هم د خپل ده درې حقوق په تا باندې لري. دوم قسم هغه همسایه ده چې هغه د همسایه ده او مسلمان ده. نو د هغې دوه حقوق دي په مسلمان ده. خپلوان دي نه ده. نو د هغې دوه حقوق علما او ذکر کړی دي، یو د اسلام حق یې ده په تا باندې، یو یې د گاونډیګری د همسایتوب حق. بل هغه همسایه ده چې هغه نه مسلمان ده نه د خپلو خپلوان ده، بلکې تنها هغه همسایه او ګاونډی دی ده، د هغې بیا هم په مسلمان باندې یو حق ده د همسایګرۍ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا ذکر کړی دي چې په ورځ د قیامت به اولنی کس انسان ته د جنگ میدان ته په ورځ د قیامت چې راوځي هغه همسایه به وي، د همسایه خلاف به جنگ کوي. او نبی علیه الصلاة والسلام دی حد پورې ذکر کړی دي، علماو ذکر کړی دي چې یو همسایه په د خپل کلي او د خپل علاقې نه بهر یو ځای کې لس ځله یا لس پیرې غلا وکړي، او یو ځل یې د همسایه په کور کې د کور نه غلا وکړي، نو د لس ځلو غلا کولو نه د یو ځلې غلا هغه سزا سخته ده. دارنګه علماو ذکر کړی دي که یو سړی د خپل علاقې او د خپل کلی نه بهر لس پیرې زنا وکړي، او یو ځل په خپل کلی کې د همسایه په کور کې هغه کې خیانت وکړي او زنا وکړي، نو دغه لس پیرې زنا کولو نه د یو ځل هغه زنا کولو سزا او وبال سخت ده. ځکه همسایه باید د همسایه د مال د ځان د عزت د ابرو د حیثیت محافظ وي. او موږ او تاسو جناب سیرت صاحب چې ګورو په اسلامي ټولنه کې همسایه چې خرابېږي د همسایه د لاسه خرابېږي، همسایه ته چې نقصان رسېږي د همسایه د لارې نه رسېږي، همسایه کور متضرر کېږي د همسایه د لاسه متضرر کېږي. دا چې جناب سیرت صاحب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دي، وایي ما زال جبریل یوصینی بالجار حتی ظننت انه سیورثنی. وای ما ته جبرئیل امین علیه السلام د همسایګانو او د ګاونډیانو د حقوقو باره کې دومره ځلې راغی ما ته، او هر ځل به یې ما ته تاکید راکاو د همسایګانو په حقوقو باندې. وای ما ته فکر پیدا شو چې هسې نه دغه ګاونډي او د همسایه موږ سره په میراث کې شامل نه شي. مننه مولوی صاحب. بیا هم نو تعداد ته به انشاءالله بیا راځو، بیا راګرځو. ورته اړیکه لرو د خوست نه. السلام علیکم ورحمت الله. متاسفانه اړیکه له موږ سره پرې شوې ده. مولوی صاحب راځو، تعداد ته اوس موږ او تاسو په ټولنه کې صرف هغه کوم مسؤلیت چې شمیرو او د هغې حق شمیرو، هغه د هغه همسایه چې دیخوا د کور نه دیخوا چپ لاس ته او ښي لاس ته او مخامخ او د کور شاته که نه، یعنی څلور طرفه چې څوک پراته وي دغه په همسایهو کې شمیرو، آیا همدا شرعي همسایه دي که نه نور هم دي؟ ډېر ښه جناب سیرت صاحب. امام بخاري رحمه الله په ادب المفرد کې هغه د همسایګانو هغه شمار یا تعداد د هغې ذکر کړی ده چې همسایګان څومره دي. نو امام بخاري رحمه الله ذکر کړی دي چې کم مسلمان چې کم ځای کې ژوند او زندگی کوي، نو څلوېښت کوره د هغې مخې ته، څلوېښت کوره د هغې شاته، څلوېښت کوره د هغې ښي طرف ته، څلوېښت کوره د هغې چپ طرف ته، نو ټول تقریبا اته شلې کورونه جوړېږي جناب سیرت صاحب. اته شلې کوره دا د هر مسلمان او د هر انسان په همسایګانو په ګاونډیانو کې داخل دي. او بیا په ټولو کې علماو ذکر کړي دي زیات نه زیات حق د هغه همسایه او د هغه ګاونډي ده چې هغه د دغه مسلمان سره دروازه نږدې وي، یعنی د ده دروازې ته چې د کم همسایه د کم ګاونډي دروازه نږدې وي د هغه همسایه او د هغه ګاونډي ورباندې زیات حقوق دي. نو اته شلې کورونه علمای کرامو ذکر کړي دي چې دا د هر مسلمان په همسایګانو کې او په ګاونډي کې دا شامل دي. مننه مولوی صاحب. مخکې خو هغه کورنۍ مسؤلیتونه په لومړني مسؤلیتونه وشمیرل شو، راځو دویم مسؤلیت هغه خپل د کور شاوخوا همسایه، او درېیم اوس دې ته راځو چې په ټولنیز ژوند کې په ټولنه کې د عامو مسلمانانو په یو بل باندې څه حقوق او څه مسؤلیت دی؟ ډېر ښه. مختلف روایت دی جناب سیرت صاحب. یو روایت کې دا راځي چې عام مسلمانان یو خو دا ده چې الله رب العالمین مؤمنان مسلمانان د یو بل دوستان ګرځولي دي. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء وبعض. مؤمنان دا اولیاء دي، دوستان دي د یو بل، بعضی د بعضو دوستان دي. یامرون بالمعروف وینهون عن المنکر ویقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة، چې دوی به یو بل ته نیکی حکم کوي، یو بل به د بدۍ نه منع کوي،
او د احسان معامله کوي یو بل سره لکه څنګه چې مونږ ذکر کړل عام طور سره چې د مسلمانانو د یو په بل باندې څومره حقوق دي هغه مختلف روایتونه یو روایت کې دا راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي حق المسلم علی المسلم خمس د یو مسلمان چې مسلمان وي او د مسلمان په ټولنه او په معاشره کې او چاپیریال کې اوسېږي نو د په بل مسلمان باندې 15 حقوق دي 15 حقونه دي رد السلام د سلام جواب ورکول دي باید مسلمان د مسلمان جواب د سلام جواب ورکي رد السلام او عياده المريض بیمار پرسی د مریض پوښتنه کول چرته چې یو مریض په یو کور کې یو مسلمان د او بیا د همسایم د ګاونډیم د ستا په محیط او معاشره کې ژوند کې یو زندگی تیری که مریض ته پوښتنه کول په تا باندې لازم دی او مسلمان د دغه حق ته په تا باندې وعيادة المريض واتباع الجنائز د مسلمانانو په جنازو کې شرکت کول و اجابة الدعوة د مسلمانانو دعوت قبلول چې یو مسلمان راپورته شي بل مسلمان ته دعوت قبلول دعوت ورکي بیا د هغې دعوت قبلول بیا په مسلمان باندې لازم ګرځېږي و تشميت العاتس د پرنجي جواب ورکول په يرحمك الله سره بل روایت کې دا راځي للمؤمن على المؤمن ست خصال د یو مؤمن په بل مؤمن باندې شپږ حقوق دي هغه شپږ حقوق نبی عليه الصلاه والسلام بیان کړي دي يعوده اذا مرض کله چې دغه مسلمان مریض شي نو په نورو مسلمانانو باندې د دې عیادت کول پوښتنه کول د مریضي دا په مسلمانانو باندې د مسلمان حق جوړیږي ویشهده اذا مات او بل نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي کله چې مسلمان وفات شي نو بیا په نورو مسلمانانو باندې حق د دې مسلمان جوړیږي چې هغه راشي د جنازې باندې ودرېږي او جنازه یې وکړي همدارنګه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ویجیبه اذا دعاه کله چې یو مسلمان چاته دعوت ورکی نو د مسلمان دعوت قبلول بیا په مسلمان باندې هغه لازم ده او حق ده چې د هغې دعوت قبول کی ویسلم علیه اذا لقیه کله چې یو مسلمان بل مسلمان سره مخامخ کیږي د هغې سره ملاقات کوي نو باید سلام ورباندې واچي واذا حییتم بتحیه فحیوا باحسن منها او همدارنګه ویشمته اذا عطس کله چې مسلمان پرنجی وکی جواب د پرنجي جواب ورکول هغه دا طریقه ده چې کله څوک پرنجي وکي هغه به خپل الحمدلله وایي او اوریدونکی چې چا دغه پرنجي واورېده هغه به د دې په جواب کې یرحمک الله وایي بیرته به هغه پرنجي کوونکی جواب ورکوي یهدیکم الله ویصلح بالکم نو دغه او بل نبی علیه الصلاة والسلام بل هغه حق بیان کړی ده وینصح له اذا غاب مسلمان به د مسلمان خیرخواهي همیشه دپاره کله چې دی نه وي د هغې مسلمان په غیاب کې به د هغې خیر بلټي د هغې خیرخواهي به کوي او هغې په خلاف به داسې کار نه کوي خلاصه دا چې د هغې په خلاف به داسې کار نه کوي چې هغه مسلمان پرې متضرر شي هغې ته به تکلیف ورسیږي د هغې سپک او سپوره دغه شیونه باید نه وي او دغه حقوق تاسو ښه ټکي ته اشاره وکړه دغه خیرخواه به وي تکلیف به ورته نه رسوي راځو اوس خپل هغه ټولنیز ژوند ته راګرځو مثال ښکاره یو مسلمان ګوري چې ډېر په تکلیف کې دی دغه دوه ورځې بارانونه دي د ډېرو خلکو کورونه څڅېدل په کورونو کې یو بډن وي یا یې ځان دپاره داسې مونږ او تاسو هېوادوال لرو چې هغه په کور کې کېدای شي خوراک ځان ته نه لره همدارنګه په ټولنه کې یو بل داسې هغه جوړ دی چې یو څوک په چا باندې ظلم کوي هغه بلې سیل کوي پرېږده چې ښې ذلیله کړي دغه سې د هغې هغه تماشه کول او د هغې هغه کمزوري غوښتل شریعت داسې خلکو ته څه لارښوونه کوي جناب سیرت صاحب دا خو د مسلمان حقوق دي او مسلمان الله رب العالمین د مسلمان رور ګرځولی ده مؤمنان په خپل منځونو کې الله رب العالمین رونه ګرځولي دي انما المؤمنون اخوة مؤمنان په خپلو منځونو کې رونه دي او بل په دې حقوقو کې چې ذکر او بیان وشو وینصح له اذا غاب کله چې مسلمان غایب وي په غیاب کې د مسلمان خیرخواهي بلټي عام طور سره د عامو مؤمنانو هم دا مسؤلیت جوړیږي دا ذمهواري جوړیږي جناب سیره صاحب او مؤمنان نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي المؤمنون كرجل واحد د مؤمنانو مثال نبی علیه الصلاة والسلام بیان کړی وای د دې مثال په شان د یو کس ده د یو رجل رجل واحد ده او باید مسلمان د مسلمان غمخور وي همیشه لپاره د هغې غم ورسره وي د هغې هغه د تکلیف رفع کولو لپاره هغه نبی علیه الصلاة والسلام ډیر فضیلت بیان کړی چې مسلمانانو والله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه الله هغې پورې د انسان په مدد او کومک کې وي څو پورې چې دغه بنده د خپل مسلمان ورور هغه په مدد او کومک کې وي نو نبی علیه الصلاة والسلام هم تشبیه ورکړی د یو سړي سره ان اشتکا عینه اشتکا کلو کله چې د انسان د یو انسان
انسان پستر کې تکلیف نو د غستر کې د تکلیف د وجه نه ټول بدن ور سره ناقرار وي ټول بدن ور سره په تکلیف کې وینشتکار اسه بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وینشتکار اسه اشتکا کلو او د انسان کله چې په سر کې تکلیف وي نو ټول بدن ور سره ناارام وي ور سره ناقلار وي نو دا د مسلمان مثال نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی عام خلکو مانی اهم دا مسئولیت ده چې داسې د خوارانو د عاجزو خلکو د بېوزله خلکو د ناداره خلکو د حال نه ځان خبر کړي او د هغې سره وخت په وخت باندې کومک ورسره وکړي امداد ورسره وکړي بیا د یو مسلمان په صفت د یو وطندار په صفت باندې زموږ و تاسو مسئولیت جوړیږي چې که هغه باران کې وي که هغه طوفان کې وي که هغه په سخته کې وي که په نرمه کې وي چې یو مسلمان د بل مسلمان د حال نه خبر شي او د هغې سره په وخت باندې مرسته او کومک وکړي دا د انسان او د مسلمان مسئولیت ده. مننه مولوي صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. سلام تاسو جناب سیرت صاحب او جناب مولوی صاحب ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. او زما پوښتنه دا روانه چې زه ډېر ورکوټه یم، لکه دونه ورکوټه یم نو خو دوه کلنۍ کښې مې کوژده وکړه او په اولس کلنۍ کښې مې واده وکړ، نو د ده د طلاق او دغو شیانو په خبرو زه بېخي نه پوهېدلم چې طلاق څه شته وی او څه رقم ده که نه. نو ما د ښځې مابین کښې څه مخالفت راغی نو ما داسې ویلې چې دا تقریباً وضعیت خراب و په دغه باره کښې کلک معلومات راکړئ. وروره، پاتې شه، پوښتنه در نه کوم، څه قسم طلاق دې ورکړي او بیا څه قسم بېرته دې رجوع وکړله؟ بس طلاق مې داسې ورکړه چې بس طلاق او بل مې یعنې درې وارې نه څه شپږ شل وارې مې ورتولې، یو خو درې وارې طلاق که نه ما بېخي شپږ شل وارونه مې هم ډېر ورتولې او بله دا چې بېرته بس مور او پلار ول خفه ول او نور بس بېرته مې د ښځې نام زړه ښه سه بېرته ورسره ګډ شوم. بیا یو کال سره جدا وئ، له یو کال وروسته بېرته سره یو ځای شوي یاستئ؟ واه واه واه، داسې خبره راکړه. نو واده خو دې شوی و په داسې حالت کښې؟ واده مې سه و د دوه میاشتو تقریبا دوه میاشتې مې د خپلې ښځې سره وتې وې، بیا د هغې نه خو یې پاک یو بچی راکړ، د بچي حالت کښې م او د مرور ور سره لس میاشتو پورې که نه لس داسې دولس بچیان پیدا و بعد له هغې هم بس نه غږېدلم ور سره، خو بس دغسې بیا وغږېدم خو په دې نه پوهېدلم چې طلاق څه شته وی او طلاق سره کوم موضوع ده او دا به دومره غټېږي. نو په دغې وخت کښې خو حتما ستاسو عمر به هم شلو کالو ته رسېدلی و تر نولسو ته. بس د پلار کار په دوه کلنۍ کښې راته کوژده وکړه په اولس کلنۍ کښې راته واده وکړه. سمه ده، ستاسو پوښتنه موږ واخېسته. خپرونه ګورم، مولوي صاحب په دې اړه معلومات درکوي. قدرمنو لیدونکو، د خپرونې په دې برخه کښې لنډه دمه لرو، بیا هم چېرته مځئ، له خپرونې سره اوسئ. طلع النور المبين نور خير المرسلين نور امن وسلام نور حق الله تعالى. قدر من لدنكم بيهم خبروني تخرج لي اريك لرو لمزار شريفنا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرباني خوري بختنا وكا زما پوښتنه داسې وه جناب مولوي صاحب، دغه څوک چې د دیني زده کړه وکړي مثلا د قرآن کریم زده کړه وکړي او نور علوم زده کړه وکړي او په دې څنګ کښې کولی شي د طب زده کړه، یعنې چې افغانستان کښې د ښځو او د نارینه وو کلاس صنف یو ځای درس یو ځای ده، یعنې دغه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی انما الاعمال بالنیت، د هر انسان کار نیت ته وابسته ده، که نیت نیک وي چې زه خدمت نور خلکو ته کوم بس په دې نیت باندې لاړ شي د خدمت اسلام دین اجازه ورکوي او په حجاب باندې ټول حجابونه چې دسته شو ده او د خپل مخ چې پټ کړي په حجاب شرعي باندې دا ښځې صرف ته لاړ شي د طب زده کړه وکړي اسلام اجازه ورکوي. او بل سوال مې زما سوال هم واخېسته؟ بلې هو، مهرباني مهرباني. او بل سوال مې دا ده چې زما یوه خاله ده د شمشاد له چې وینه چې موسیقي اسلام کښې حرامه او ناجایزه کار، یعنې اورېدلې یو انسان
نشکوی یعنی انسان حالت نشکوی یعنی چه مونگا دو حسی لرسان پانتک سرم یا سان پانتک دیو فرانس پانتک چیز مونگ شاکی موجود دا او کلا چی توگ مستقی او دیدی آقا بین از مکیگی او کلا حال سوائی مام چی دا گنا لری او زو قطاس نواردم چی یوا برنامه دی مستقی بحال روانی سی دا یا برنامه دی پالوان تونم دی شمشا دی تیوی نشر کیگی حوضوی آقا منزم کلو دی خفل حبادت هم کلو قرآن کریم هم باری خور منز کول انسان لحر بد اعمال نا امایت کوی حوضی حسل که دغه برنامه ډیر تعقیب کوي او ګوري او بیا هم وایي استغفار کوم هر کله چې ورته وایم او غواړم چې جناب مولوي صاحب ورته ووایي چې دغه برنامه کتل ناجایزه ده او بس دا سوال ده چې وبخښئ مولوي صاحب ستاسو له برنامې د ستاسو له هغه نه بیروم هم ده چې یو مولوي ته ډېر متقوا وي پرهیزګار وي یعنې په هر ښه پوه شي او له هغه د یو جنۍ یو بل څوک د خپل خور منلی شي سمه ده یعنی ورور ورته وویل سمه ده ستاسو پوښتنه مونږ واخیسته بله مولوي چې دی بحال ای پوش داسې پرهیزګار ده عالم د دین ده چې هغې ته ورور ویللی شي سمه ده خور ستاسو پوښتنې مونږ واخیستې خپرونه ګوره مولوی صاحب را سره دی په دې اړه معلومات درکوي مخې ته مخه کور مودن مولوی صاحب راځو د لیدونکو پوښتنو ته راځو سید محمد اړیکه نیولې وه او پوښتنه یې داسې وه وای زه دوه کلن وم چې پلار او مور ورته کوژده کړې وه دې ته بیا چې وی کله ولس کلن شوم نو وعدې راته وکړه او له واده نه څو میاشتې وروسته په کور کې جنجال راغلی دی او ښځې ته طلاق ورکړی دی ویلې چې داسې مې هم نه دي ویلې چې یو طلاق یا دوه طلاق وی د شپږ شلې نه مې ډېر طلاقونه ورته ورکړي دي بیا له هغه وروسته یو کال ښځه او مېړه سره جدا شوي له یو کال جدایي وروسته بیا سره یو ځای کېږي یو ځای شوي دي او اوس یې اولادونه هم شته او د واده نه هم لس کاله تېر شوي دي څنګه دا نکاح جناب سیرت صاحب یو خو د واده نه وړاندې طلاق دغه مسله جدا مسله ده یو دې ورور لکه څنګه چې مهرباني وکړه چې واده وسو بیا په منځ کې اولاد او بچي هم پیدا شوي دي او د هغې نه وروسته بیا طلاق ورکړی ده او طلاق هم هغه ویلي چې شپږ شلې پیرې ما نه زیات ما طلاق ورکړی ده طلاق درې طلاق واقع دي او دا طلاق مغلظ ده د دې ورور د خپلې بیبي سره بالکل یو ځای کېدل یا صحبت او همبصري دا ټوله حرامه ده نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي ثلاث جدهن جد وهزلهن جد درې شیونه داسې دي چې رښتیا هم رښتیا دي او ټوقې هم رښتیا دي که په ټوقو کې دې ورکړه که په رښتیاوو کې دې ورکړه که پوهېدې او که نه پوهېدې که خوشحاله وي او که خفه وي او که په غوسه وي نو طلاق ده هغه نکاح ده او عتاق ده نو که طلاق دې په غوسه کې ورکړی وي او که په خوشحالۍ کې دې ورکړی وي که په راضي وي او که ناراضي وي او تا طلاق ورکړی دا ښځه په تا باندې طلاقه ده هغې پورې تا ته جایزه کېدی نه شي فان طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غیره چې بل چا سره دنه عدت تیر کړي او بیا بل چا سره نکاح وکړي او که چېرته بالفرض بالفرض و تقدیر که هغه چېرته نکاح بیا طلاق ورکړه او د هغې نه به بیا عدت تیری بیا کولی شي چې ده سره نکاح وکړي اوس فی الحال چې دی ورسره ژوند کوي او زندگی کوي دا د شریعت له نگاه نه حرام او ناروا ده مننه مولوی صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله سلام علیکم انشاءالله که خوب باشیم صحتم خوب است بخیر هستین خیر هستی مهربانی پختنه ما بله ما میخواستم یکمه که تبصره کنم باز خوره که پلندو پختنه او که زیکا در دیر لدون که پختنی را سره دید چه بیا وقت کم ده میره بانی بسیار زیاد کتا بله یکی که امی فقر و بیکاری و بیچرگی بسیار زیاد شده و دیگه ای که شما ببینین همی مسلمان اخلاقش خامی که اسلام میره میگه کم برای که دیگه تان همکاری کنین کمک کنین خامی که دیگه تان بخرین ولی یعنی چیز رو برو به این مملکت کم شده روانش شما لطفا یک ذره راجع به این گپ بزنین که اونا بیشی خود امو اخلاق ارزش های اسلامی خود بسیار برش متوجه نیستن یک مثلا مسئله دومی که لامی طرز گپ زدن و مزاح کردن از نگاه دین اسلام برای یا مرد لازم است که مزاح کنن اینه می جو دومی که امی مردها که لباس های چاپ می پوشن و از روی خود می کنن و بسیار مویای خود عجیب عجیب تر می کنن از لحاظ اسلام چه قسم هست این بگوین و دیگه ای که این چه قلق میکنه برای آینده که اگه یک کردیه نشوم این چه قسم یک مرد خواد بود که ابرار رو بچینه یارایش کنه دیگه ای که از زن زمین فقر یک داره گم بزن
شکر که زیاد شده فرشان زیاد شده لطفاً جناب زیر بگیرین شما چی رفتن مولوی صاحب هستین دیگه از این خاطر من زنگ زدم که کلتان هیچ چی شدین هیچ متوجه حال مردم نیستین اعترام خود تقسیم میکنم این همی چند نقطه بود بستن گفتن مننه خوره نننه موضوع هم همدغ ټولنیز مسئولیتونه خبرونه ګوره مولوی صاحب را سره ده او تاسو هغه نور پښتنې هم اخستی دي ان شاء الله د خبرونه کې به تاسو ته جواب درکې مولوی صاحب مولوی صاحب راځو نجمه له بلخ نه اړیکه نیولې وه پښتنې دا وه ویل چې کونډه ده او 15,000 افغانۍ نغدې لري او والی لري چې هغه هم 4 ګرامه دي په ده باندې براق یعنې قرباني کېږي که نه جناب سراج صاحب یو د نصاب خبره ده چې نصاب ته خبره نه یې رسېدلې ونی میتولی سرزر یا 250 میتولی سپینزر یا د هغې قیمت ورسره نه وي نو په د باندې نه زکات کیږي ور باندې البته د براق مسله د قربانۍ مسله هغه جدا ده که چا سره کور کې غیر ضروري اسباب غیر ضروري سامان ورسره موجود وي او بیا دا زیاتي پیسې ورسره جمع شي که چېرې هغه نصاب ته رسېدلې بیا باید قرباني وکړي مننه د دې خور بله پوښتنه دا وی که کومې زنانه 10 جوړې کالي ولري یو جوړه باید زکات ورکړي که څنګه نه دا خو جناب سیرت صاحب چا ورته د حضرت خېټې نه دا خبره ورته کړې ده او اسلامي کتابونو اسلامي شریعت کې دا خبره نشته محمد یوسف ورو پوښتنه وه بغیر له لمانځنه سجده کول د شکر سجده جواز لري جناب سیرت صاحب یو خودسی د جواز خبره ده جواز لري چې سړی کله ناکله یو ځل نیم ځل بس سجده خو عادت دې نه جوړوي دی کې داسې بعضې خلک دومره تاکید کوي په دې باندې چې بلکل هغه د فرض او د وجوبه هغه فرضیت ته یې ورسېږوجوب ته خبره ورسېږي نو که یو ځل نیم یې وکړه پروا نه لري نقص نه لري او خو داسې عادت دوام دې نه کوي راځو د میراج بیبي پوښتنې ته له سعودي عربستان نه اړیکه نیولې وه پوښتنه دا وه په پروژه کې که د یو چا پوزه وینې شي او دغه وینې ستونې ته لاړې شي تېرې نه شي خو په خوله کې لاړو سره بېرته توکي هېڅ مشکل نه شي خو بېرته توکي ورسره روژه نه خرابېږي بله پوښتنه دا وه که زنانه د مخامخ دا ویښتان چې دي دا بې تیکي پرې کي کومه ګناه خو به نه وي هېڅ مشکل د انسان زینت ده څو پورې چې دی ساتلی شي کولی شي دینه ساتنه وکړي او کولی شي چې هغه زیاتي او پلتو ویښتان لرې کړي یو خور اړیکه نیولې وه د ویلې که چېرته په یو کور کې د کورنۍ یو غړی لمونځ ونه کړي نور په څومره مسؤول دي خپله خدای هم ګناهګار ده او پلار او مور هم ورباندې ګناهګار دي مسؤوله دي ورباندې او مشران هم ورباندې مسؤوله دي او دته د مانځه د کولو حکم او امر کوي دې سره ډېره بېبرکتي په کور کې راځي هغه برکت له منځه ځي نه حسد راځي کور کې بېبرکتي راځي مننه کلثوم اړیکه نیولې وه پوښتنه دا وه توبه مې کړې وه چې زه به کله لمونځ نه قضا کوم دا وعده د الله سره کړې وه خو بیا هم رانه لمونځ قضا کیږي څومره ګناه بیا دې توبه وباسي دا طایب من الذنب کما لا ذنب له توبه کوونکی داسې ده د الله په نیز لکه هېڅ توبه یې چې نه یې کړي خو بشرط دې کې چې کلک قصد او اراده یې کړي وي چې یاره زه به بیا لمونځ نه قضا کوم که بیا ته قضا شوه انسان د انسان عاجز ده بیا دې توبه وباسي او مانځه باندې پابندي کړي مننه دې خور بله پوښتنه دا وه اول کال چې کله په ما روژې فرض شوې د روژو په اهمیت وی دومره نه پوهېدم چې او که روژه وخوړل شي په ګناه یې دومره نه پوهېدم هغه کال روژې مې وخوړلې څه باید وکړم باید د هغې قضایي راوګرځولې څومره روژې چې نیولې خوړلې دي د هغې مکمل حساب او شمار به ورته معلوم وي څومره چې خوړلې دي همغه اندازه باندې نورې روژې قضایي ونیسه انشاءالله که مشکل نشته مریم اړیکه نیولې وه پوښتنه دا وه راتلونکي میاشت کې غواړو چې موږ زکات ادا کړو سره او د دې هر څه چې په کور کې لرو نو د ده خو یې حتماً زکات ورکوو د دې پوښتنه دا وه 15,000 روپۍ په بل چا موږ قرض لرو آیا د هغه قرض پیسو زکات قرض هم شته ورمانه بلکل ورمانه شته جنابي سرس یعنی په قرض پیسو کې هم دوی زکات ورکوو قرض پیسې چا باندې چې قرض وي هغه پیسې زکات به هم دوی په خپله باندې ورکوي مننه بل د دې خور بله پوښتنه وه ډېر ختمونه مې کړي دي خو دا مې په یاد نه دي چې څو تلاوت سجدې ما نه دي کړي څه باید وکړم یو خو دې خویندو وروڼو ته زه دا وایم چې کله سجده تلاوت راشي قرآن په تلاوت په جریان کې دوران کې نو هغه وخت سره سجده کوي او چې بیا هغه وخت سره پاتې شو نو بیا کوشش کوي چې کله قرآن کریم ختم کوي یو 14 سجدې په یو ځای منې کوي اوس چې دې خور نه پاتې دي نو کولی شي چې هر وخت 15 سجدې یا 10 سجدې وخت په وخت منې وکړي انشاءالله امید ده چې الله به یې غاړه خلاصه کړي په دې سره د دې خور بله پوښتنه دا وه که چېرته د ښځو مجلس وي واده وي په کور کې ټولې زنانه وي یوه زنانه وي د شریعت له مخې اجازه لري چې دلته یا د زنانه په منځ کې نڅا وکړي یا سندرې ووایي یو خو فحش او داسې
غلیز هغه نصاد او ګډا ده یا داسې الفاظ سره بنوي جناب سیرت صاحب چې هغه ګنده الفاظ وي غیر شرعي الفاظ وي ام المؤمنین بی عائشه رضی الله عنها انصارو کې یو ځای کې واده و هغه هلته به دپ وهلی کېده ام المؤمنین بی عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي چې رسول الله مبارک ور ولیږلم باقاعده مونږ هلته الفاظ ویلي اتیناکم دا هغه به یې وایي دپ به یې وایي دایره به یې وایي اتیناکم فحیانا وحیاکم د الفاظ په حدیثو کې راغلي نو چې غیر شرعي الفاظ نه وي او داسې غلیز او ګنده د پردي ماحول وي نو کولی شي چې مننه مزار شریف نه سمیا اړیکه نیولې وه پوښتنه دا وې که یو خور دیني زده کړې ولري او په حجاب کې حجاب مراد کړي او داسې یو ځای کې زده کړه د طب لپاره وکړي چې هلته یوازې زنانو دپاره بیل صنف وي او د هلکانو دپاره بیل صنف وي شریط اجازه بلکل اجازه ورکړې ده جناب سیرت صاحب علم هغه په نارینه او زنانه او دواړو باندې فرض ده که هغه دنیوي یا داسې عصري علوم یا طب دا هم یو خدمت ده لکه د خور چې وویلی شي د خدمت په اراده باندې چې خپله هموطنو ته مسلمانانو ته خدمت وکړي د دې لارې نه نو دا بلکل اجر ده په دې کې ثواب ده او بلکل پوښتنه دا په پرده کې وي شرعي حجاب په کې وي او دا پکې مراد سوی وي نو انشاءالله مکمل دې خور بله پوښتنه دا ووایي که یو څوک عالم وي ښه تقوادار وي پرهیزګار وي یو زنانه کولی شي هغه ته ورور ووایي بلکل یې ویلی شي ټول مؤمنان مؤمنات دا په خپلو منځونو کې الله رب العالمین رونه او خویندې ګرځولي دي بلکل یې ویلی شي مننه مولوي صاحب دا چې د همیرا خور پوښتنې وي او هغې پوښتنې ځوابونه هم ډېر تفصیل غواړي انشاءالله په سبا ته خپرونه کې به تاسو ته زموږ نور علما کرام ځوابونه ووایي مولوي صاحب له تاسو مننه ډېره مننه د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو زموږ د خپرونې وخت هم دومره و تر بیا انشاءالله تر سبا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تر هغې مو په لوی او مهربان رب سپارم هر چېرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ